السلام علیکم دوستانو د خټک نامی نیوز سره می احمد خان دا ویډیو سکپ کوی ما او ضروری وګوره مخکې زیات نه زیات شیر کړئ چې دا چاپ ښه روان شي مرګرو څنګه چې تاسو ته معلومه چې بلډ کینسر یو جان لیوا مرض دی او په دې تصویر کې چې تاسو ته کوم الګ ښکاري د ده نوم اسلام زاده ول عبدالباقی رحمت آباد شیخانو کورونا کوړه خټک سره تعلق دی دی د بلډ کینسر غوندې موزم مرض کې مبتلا دی او په لاهور جناح اسپتال کې دی وخت کې ایډمټ دی د ډاکټرانو د وینا مطابق په ده باندې خرچه تقریبا د علاج 15 لکه روپۍ راځي او دا یو ډېر غریب انسان دی او د ده وس نشته او مالي حالات یې ډېر کمزوري دي او ډېر د غریب کورنۍ تعلق دی میډیکل رپورټس تاسو سره زه په ویډیو کې شریک کوم تاسو یې کتلی شئ دا میډیکل رپورټس دي تاسو خپل زکات عطیات او صدقات او نور څومره امداد هم د سره کولی شئ نو په ایزی پیس اکاونټ یې ورته جمع راستولی شئ اکاونټ زه تاسو سره شیر کوم دا د اکاونټ نمبر دی تاسو په سکرین باندې کتلی شئ او ټولو ملګرو ته خواست دی چې دا ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ او ثواب ادارین حاصل کړئ ډیره مهرباني السلام علیکم